السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں آیا ہوں فتح موڑ پر, تو میرے ساتھ جو آپ دیکھ رہے, جو شخصیت بیٹھا ہوا ہے, یہ اس پشتو کا مشہور شاعر بھی ہے. اس کا نام ہے عثمان خیالی. یہ آپ کے لیے پشتو میں کوئی کچھ شاعری پڑھتا ہے, تو ان کے ذرا سن لینا. السلام علیکم سرنگ برابر ٹھیک ٹھاک دے فیس بک دے کم دے تو کم فرینڈ دے دغه ز ډیر ډیر شکریا ادا کاو او پدانا باد ز دیتا یو شیر وای یو چی حق زما باطل شول اور دوتا ای تیار نوی حق زما باطل شول اور دوتا ای تیار نوی مالی دے دنیا لی دے پجار دے سترګه پټکړي او خطر نه خبر وی خو پختنه ته نه راتلی اوس رزه طبيبه چې بیمار دي سترګې پټکړي بل یو داس وڑا هوندې ټاپدو یی چې یو کې تھا دو یی هچې په سوال زریبا مې غشتلې ما ته نه راتللې په سوال زریبا مې غشتلې ما ته نه راتللې تا د رقیب کی سه مانلې ما ته نه راتللې پسرے جامے او پسرے شنڈے دی رقیب خوش ہوا ماں کا ہر سو ککڑے بخلے ماں تا نر اتللے او اوستے برتون اشول زرغون مخت شو جیرا جیرا اوس لکا مچ مزا منگولے ماں تا نر اتللے او دا تیر صحت کی سے دکشلیا عثمان خان تا پزڑ پپیا ورژلی زلوے شو درنج دلے ماں تا نر اتللے تا دا رقیب کی سے مان لے ماں تا نر اتللے مانانا.